والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه أجمعين وعلى كل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، وعن أبي هريرة وأبي سعيد رضي الله تعالى عنهما أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقود قوم يذكرون الله عز وجل إلا حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله فيمن عنده. رواه مسلم. وعن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الذكر لا إله إلا الله، وأفضل الدعاء الحمد لله. وخرج الطبراني بإسناده عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله مخلصا دخل الجنة. قيل: وما إخلاصها؟ قال: أن تحجزه عن محارم الله، وفي رواية: عما حرم الله عليه. درود الشريف واحد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيد الخلق محمد وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. الحمد لله زمونږ استاد خدای ناشته خدای الله جل جلاله په کور کې همیشه د الله د یاد او د الله د دین د زده کړې په غرض باندې وي. دې کې دنیاوي خبرې نه وي او زمونږ استاد ټولو نیتونه دي الله مخلص کړي. اللہ کریم نے مونږ کې اخلاص پیدا کړی. ولی وجہ دا ډېر اوچت ناشته امام علی سر حضرت مولانا محمد انور شاہ کشمیری رحمت اللہ علیہ فرمائے وہی د ذکر مجالس او د ذکر د پاس د پارا چې کوم ناشته ده په شریعت کې چې دي کوم اجر او ثواب راغلی دی په مستحباتو کې نفلی عبادتونو کې دومره بې انعام په بل عمل نه دی راغلی. الله پاک فرمایي د ذکر د مجلس په خاتمه کې چې دین کې څومره کسان راجمع شوي وو دا ټول ما وبخل. حضرت شاه صاحب فرمایي چې نور عملونه پسې موږ دعاګانې کوو چې یا الله موږ وبخښي بندہ دعا کی کہ نماز پس خکا پس جواد عمل میں قبول کی ما تا مغفرت نصیب کی. ویتا ناس تخدے تا دم رخو خدا چی اللہ یو فرشتہ رو لی گی او بدی ٹولی کی ادری گی چی دا سمر کسان موجود دی او سمر کسان ناس دی دا آغی دا مغفرت اعلان و فرمائی او اللہ جل جلالہ خپل فرشتو ته فرمائی اے زما فرشتو تاسو گواشی دا بدلے کی جسم را کسان ناشو دا طول ما او بخد پلی احساس
کہ یہ مجلس کی قرآن حدیث اسلام دین و مذہب ویلے کی علماء پکی ناستی نیکان خلق پکی ناستی او دا اللہ دا یاد محفل بھی دا اللہ دا نوم محفل بھی او آگے کی دا چھام سلالت نہیں دا تین نخل محفل پا دنیا کی بلکی دیش دا حدیث پکی کامون اگر آگلی نہیں چھ ذکر کرون کی خلق کلا ذکر تراشی وی دا دی دا ملاگانی دا گناہ دا پیٹھو ندرانی بھی پا دیمانی دی گناہونا بارشی بھی دا منجس دا ذکر چکل دی حاصل کی اور دی منجس دا دی پاسی مالا دی طول گناہونا بخلی دی مسند دا امام احمد کی حدیث دی کل جل قیامت رشی اللہ جل جلالہ وہ فرمائی این اہل الکام معززین حشر چرت دی دا حشر پا میدان کی و بعد خلق تا پروٹوکول ملوشی عزت باور تا ملوشی سیعلم اہل الجمع من اہل الکرم اعلان بوشی میدان محشر والا تا و پتو لگی سوک دیا عزت من خلق معززین حشر سوک دی قیل و من اہل الکرم یا رسول اللہ تپوسو شو معززین حشر بسو کی دا اللہ پیغمبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائے اہل و مجالس الذکر اور زنی کتابوں کی تیسر اوٹ کی اضافہ دے اہل و مجالس الذکر فی المساجد آخلق چی مجمعات کی دا ذکر مجالس قائم کر تو مجھے ماتون کی تجھے کہ مجلس نہیں کیجئے ڈر کیا ہے شاڑ پڑا ہے سوپا کی جالو کی جالو در تذاکار نہیں دلے تو رسول کی دیوانی خوئے دے نخط بھائی اللہ دے قائم دائم او پخبت در کی قبول ساتھی نو دا آباد دا جماعت سمرہ خوش آلے دا اللہ نوم تکم زیر پورے رسی مانا سید حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کلی دی کم زیر کوئی جا اللہ جل جلالہ دا نم رسی اور طول مکانات و مدی بارات و برکات نازلی اور پکار دا جی بودی جنگو یقین بھی تو پتی دا خودی نم باندی نم آغسلو دا خودی ماندی با سبرا سرات رات اور جی پتی کی تاثیر نہیں پتی کی برکات نہیں پسی کی با برکات خیال لے دے خبر دے پدی وجہ استقامت پہ یو عمل پکار دے خلق دے مگو رہے خلق خبرم کارنا کی اتاو دے کارا ہوگا سی شیطان دے انسان پہ شکر کیم پہ انسانم لگے شیطان پہ انسانانو کیم بھی پیریانو کیم دے من الجنتی والناس انسی شیطان بسنگا پہ جنی ار اغا سڑے چھے تا تا غلط مشورہ در گئی تا بل سر جنگ گئی تا قرآن نمانی کئی تا مدرسی نمانی کئی تا دا حق دا کار نمانی کئی دا انسی شیطان تا بل روڑ سر جنگ گئی تا دا غلط کارو رہنمائی کئی دا انسان پجامہ کی شیطان تی قرآن و سنت تاسی ہوئی نمو گا روڑ گا چھتا خدا رسول پا خبا عمل گو گا دا انسانان پا خبا امتحان دے شیطان خلق تسوئی دا گناہ آدھگی گناہ طرف طرح بلل شرک و بیدت و فساد بھی ایک کول شیطان بھی اٹھ گئے تو پہ انسانانوں کی تیر سڑے دا گناہ دعوت چلی شیطان سو تو ایک مطور پہلے ہو جائے دوستانوں اول پہ عقل بندی دا لازم خبر دا چیو عمل ثابت کی جانتا چی دا دین دیکھا ندے چی دینو یا خلقو تا مگو آرہا خلقو بلم سے کارو نہ کی او خلق ستا ہوئی خلقو اللہ و رسول اخلق خلقو خلقو دس علمان مکم کھڑے رولے خلقو بدجال سرم بل گئی مولیان کو سرم بل گئی تلعا سے دے حکم رانا
علي اجتماعه ورسول الله عليه وسلم يتبقى ليس لما قلتك استفتي قلبك ووفتاك المفتوض دي اخبرت شو نقول التربوس ده تاتق كل زميل كم ولا تقول حق وباطل تاتق كل صفاز لم خيبه كده بسوچ او زمانه يم ده تخي معاشره يم ده تخي زمانه ده خبره غلص داره دوستانو چه مونگا تخل بکار ده چه خبر ارد گرد ماحول امزان تسام نور مسلمانان اسلام کو گرد دا خلق و مقتبیت بنا دعوت را گئی دیو یو گمراہی تلا جمع گئی او دا گمراہی احساس رو مقتبی کی زنوب اسلاسو بچی زنوب اسلاسو کشان زنوب اسلاسو زنانا زنوب اسلاسو پکور کی اسی دن کے مخلوق ای د پاره به موږ کوشش کوو موږ به فکر کوو یوازې ته به جومات ته نه راځې ځان سره به خپل ملګری هم راولې ځان سره به خپل کشر هم راولې د دوی محنت به کوې د ځان فیصله یوازې نه خلاصې دور نه راځې او یو سړی ستا مانی خپل ملګری دی او لاره کې اته جوته دې دې جمعه ته راځي ده سره پټي ته راځي راځي اشر له سره راځي جنجونو باندې ته سره راځي بیا ته کې تر له سره راځي خبره ده نه جمعه ته راځي وای بل او هغه مسو نه خوشاله دې مسو نه خبره کړې د ما له خبرې غلط ځای ته وسنامو موږ تاسو الحمدلله مسلمانانو موږ به دا کوشش کوو چې روان کړی روان نسل هم په دې دین پاتې شي تاسو خپل عمل سره ثابت کړئ خبرو کار نه کیږي انسان نه خوده عمل وکړي عمل وکړي په خپل په عمل راشه نو تاسو رڼا یې خپل کوم په عمل راشه او ته چې په عمل راشه اسلام ووش عمل باندې دې راغلې کار نه کیږي انبیاء علیهم السلام کې چې وی دي ای په عمل سره خلک راغلي صحابہ کرام پا عمل سے قبل حضرت شیخ مولانا سلیم اللہ خان سے ابراہیم اللہ تعالی رحمت و واسع یہ وقت قصہ لی کرے رہا کوئی پتا لو دیو بن کی دیو طالب علم انتہائی کمزور و مضبوط ذہن او خبر کړه چې له مسخ خبر خبر کړي چې له کمزور وي ستا مسخ خري ما کمزور دي دا الله تعالی انتهائی ضعیف ذهن والو خو لیکن بی ادب نو او بی عمل نو ادب به هم ډیر زیات کول استادانو خدمت احترام او عمل خو د چا چې عمل خشي ده بیا خی بیا بیا نه ضرورت دیشن جمع عمل خیر دیت ضرورت دیشن آنه پا کار دیده با خدای مکرد سی عمل خرابی بیا پا خبر مخلوق هم بایی ده عمل خراب دی خواه عمل سی دوی فرض کذا کهی نو حرام و لذان سی دی با ده خواه عمل زمانی در نو حضرت مولانا صاحب رحمت اللہ علیہ کی چتا طالب علم اخری کال طور سے دور حدیث لگو دے مدرسونا علمان فارغی اللہ دے عمل نصیب کی ٹوپ دے آمین پڑھکے و تو تڑھ لے شو دستاری فضیلت پیجا نہیں کیا پڑھکے یو غیب اعتماد ہو یو اظہار دے اعتماد پری پڑھکی سر ہے اعتماد خود یو پڑھ شیئے گا دا پڑھ کے اور بسر کی دا اظہار دا اعتماد دے او مزید اظہار دا اعتماد پر سرد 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 ہم بڑھ دا طالبان لڑکو دے پاتشو دے رانے دے خبر استادان تا پجڑا شو وی زمان ذهنی سطح خطا ستا معلومه ده زما علمی مقام چې ما څه زده کړه که مې زده نه کړه
مال سره دی او کنه راځي اخو تاسو ته معلومه دي دا تاسو زما استادان یو استاد په پلان پدې زستا سولاس کې وای شو په کلی کې خلک په تمہاری کې تعلق دی او باندې نه پاس دی فارغ دی لږ دور اسکار ته ته نو چې دا زکری دلاشه مومال سندره نو دا بس کی دعا وکړي چې الله پاک زمانه دین ته ضرر ورسه او الله جل جلاله زمانه ته بغویا کی زمانه خدای پاک دین ته خیر ورسه مسلمان امت ته خیر ورسه چھٹی روڑا دے بعد تو کالا بعد تدی دا استادا اما اکھلی دلار سکارے پیش ناغی ویدت تا حضرمو گا یو شاگر دا بشتا دی نزین استادا بتے نم دیا کو پتا متیا دا دارو بارا کتا خود دی فلانے مولی سے اچھا دو سی نو خسان خپش چتا زمون گا مشت تصر مولی سے بڑی حالت مولانا سے پر نوائے دی دیر خوشا دی شدی دا خود خدای پاک دیر خم مقام بر کرے تاس و سر حضرت کو نیو دوی دی کو یا دیر چی یا رکی دی جی دا بل سو کی او زمون شاگر دو او زوی خوکار سکمرا دغشی پلار نکو لار تا خوڑو کی اخکاری ہے سازان خوب پہ عزت یاد کو مولانا سے بھی نتاس و سر حضرت پر کرنے ایمو میں سے سر وقت سر رہا ملا ہو شو کہ دا باغا نہیں بیا تکہ زمانو ہوئی تصور کا کچھ دل دو سلاو ہوئی امام کا مولی سے ہو وہی ایسا جزا کرام و سرکیہ نستا اور ہوتے ہیں جدا سکے چل لے تو ہوڑے یہ بچر مقام ترہ سے دلے سو جلو سکار نکڑے وہی ایرہ بجڑا شو نام مولانے سے چیو مک کا شاہتی ہے چیسی گتا اس طرح خودی ادبی می نه کړی نه د کتاب او نه د استاد او نه د علم او نه او عمل خدای خبره بر راکړي مې چې کله دې کړی تر عالم زما در اته ګرمه کې مخ کې زما دي خلق ووي چې زمونږ یو بولي سي ولا روان دي ان شاء الله او هغه دې یو پن نفر دی او هغه چې بیا موږ ته نصیحت کوي نو موږ په عمل کوو او هغه سره په ان شاء الله مو خطیب نیو غلط سڑے پیدا شئے وقت تبوے چھے بھو پتا آگا سا رکھے تو اور وہ دبیا کوئی کی میرے جارم میں کمتے ہیں چیز سر مناظر ہو کر میرے زمان مناظر ہے نا مناظر ہے جب جگڑی بھولا سڑے جگڑی تھی اور پھر نہیں اللہ ما شاء اللہ یہ ماں دیر دار دوستو کچھنا مناظر ہی دن کو اس پارش میں وہ جگڑی شروع و یا قبل سڑی نورم زن نیر نیر کاؤ نیدی خام خاد ما دغنا بغیر خسر مناظرات تو ایک لده یا غیب بول جان را خوزم بول جان اب کی نست نا آرام ازم والا پاسی غرد سڑی ہو پا مگ اعتراضی نو گا و ایسی چی ادری دم جواب تا دا سمی محسوس اگر چی خی طرف تا قاسم علیلون و الخیرات حضرت مولانا قاسم نانوتی رحمت اللہ علیہ وآلہ اور جی کم اعتراض کی انہوں نے ماں دلاغی جواب کو اسے جواب پر کو کم اعتراض کی انہوں نے جواب کو اسے جواب پر کو دے اٹھو لے تیرا دل جواب ہوئے مرد کہ اسے اٹھو کہ وہی تخت اللہ میں آگا وقت نرس تو زمار کا خوب ماں دلاغی ربی رکھے خبر دی عمل پوری کو پر اس طرح در عمل مقام دی در تجھتا سنا سی کہا کتاب میں اچھی نشتر دی بس عمل عمل دیو ضروری دی قرآن شریف ہم ہوئے ذکر مکو حدیث شریف ہم ہوئے زان اصلاح و الفاظ دا دا زان اصلاح چی روشی نو تو بل اصلاح ہوگی یا سڑے چی رنا ترا چی نو بل بدا سر رنا ترا ہوگی یا سڑے پل رنا تنی را گلے اربا سوک سند رنا ترا ہوگی انبیاء علیہ السلام پر جنو بڑی محنت کے
زړه محل د اصلاح دی. د چا چې اصلاح کېږي زړه نه زړه اصلاح شي، د چا چې اصلاح نه کېږي د هغه زړه اصلاح شوی دی. دیو جنه د اصلاح یو شی ذکر هم دی چې ذکر سره د انسان اصلاح کېږي. ولې د ذکر سره وسوسې ختمېږي، د ګناهخیرې ختمېږي. او د ذکر کې چې کوم ښه کارونه راځي لکه ان الله سره صفات محموده راځي، دا په نفس کې راسخ کېږي، مضبوطي. او انسان د ګناه نه توبه وباسي وباسي وباسي، نو الله د طرف نه د تره توفیق شامل شي، نو هر خیر به د کې پیدا شي. بیعت د اصلاح ذریعه ده، دې سره د انسان اصلاح کېږي، انسان ته هدایت ملاوېږي، انسان سره د الله توفیق شاملېږي. د رسول الله مبارک سنت کې او سنتو کې دا تاثیر دی. دیو جان نبی علیہ السلام فرمائی داسې یو قوم نشته دی چې د الله د ذکر د پاره را جمع شي، د پاسېدو نه مخکې مخکې دې ته یو فرشته الله راولېږي، هغه اعلان وکړي قومو قد غفر لکم، پاسېږي د دې ځاینه په داسې حال کې چې الله تاسو ته مغفرت نصیب کړی دی. وبدلت سیئاتکم حسنات، او ستاسو ګناهونه یې په نیکو باندې بدل کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی کله چې تاسو د جنت په باغ کې یو باندې تیریږئ نو خو پکې اوسېږئ. صحابه کرام عرض وکړ الله پیغمبر د جنت باغ کې سری، رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل د ذکر حلقې دي، د ذکر حلقې دي. الله کریم دې مو تاسو ته توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. اللهم انا نستغفرك ونسالك السلامه والعافيه. اللهم استرنا يا ستار بسترك الجميل. اللهم انا نعوذ بك من خلقك وشر عبادك وفتنة بلادك. اللهم انا نعوذ بك من درك البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء ومن شماتة الاعداء. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية، انك على كل شيء قدير وبالاجابة جدير. الله زمنا استقبل لك گناہنا معاف کی، زمینی اسمانی افا کرم حفاظت کی. یا رب العالمین مقصرہ ہمیشہ پر تائید و نصرت شامل حال کی. دا حاضر جمع و بخی اللہ رکول شرعی حاجات پورا کی. یا رب العالمین گناہنا معاف کی، مقصر عافیت معاملہ کی، نمتور مشایخ مدر احمد نازل کی، لا مدنہی الوارات پر نازل کی، سمرتی جمدی جمع طیبت عبیر نصیب کی. اللہ کریمہ منصر خپل امداد و تعین شامل کی. اللہم انہا نعوذ بک من درک البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء و من شماتت الاعداء. اللہم انہا نجعلک فی نحورهم و نعوذ بک من شرورهم. اللہم منزل الكتاب سریع الحساب و هازم الاحزاب، اہزمهم و زلزلهم، اکفنا هم العدا و لفهم الردا، وسلط عليهم اجر النقمه في اليوم والغدا، واجعلهم لكل حبيب فدا. الله كريم تمام امت ما درهم وكي، رسول الله صلى الله عليه وسلم طول امت سر اقدار وكي، تمام بيماران تشفاء وكي. الله كريم جم عمر كي علوم وكي اعمال وكي بركت واچه، دارلو صدیقیا کامیاب وكي، دي معاونين مخلصين خادمين کامیاب كي. اللہ کریم ادری طلب و سر امداد کی، اساتذہ و سر امداد کی. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین.